ستړي مشي وخت مو په خیر. نن دوشنبه د زمري یا صد اول او د جولای 22مه نیټه ده. د شمشاده د و بجو خبري ټولګې ته ښه راغلاست. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټکی. کانګرس د شل کلنې جګړې ارزونه پیل کړه. افغانستان کې شوې تېروتنې څېړي او تصمیم نیونکي مشخص کړي. افغانان دغه شل کلن نظام سره تقریبا کلونه کلونه وروسته پاتې دي. دغه څه دي چې باید امریکا د دې حساب وکړي او افغانانو ته غرامت ورکړي. کابو 3.5 میلیونه وګړو ته خطر متوجه دی. په افغانستان کې هره میاشت 3 تنه د ناچاره توکو له کبله ژوند بایلي. افغانستان لا وسه پورې د ماینونو او چاودیدونکو توکو د ګواښ سره مخامخ دی. 4.5 سوه کیلومتره ساحه لا وسه پورې افغانستان کې پاتې ده او دا ضرورت ده چې دغه ساحات باید پاک شي. د مدافع وکیلانو ټولنه په ریاست بدله شوې. عدلي وزارت له سلګونه مدافع وکیلانو څخه ازموینه واخیسته. کسان چې کامیابه کیږي او هغه کسان چې بیا باید ستاج ته معرفي سي د نو میاشتو دپاره به هغه د ستاج دوره په 2 سمستره کې وایي. او اسرایلي ځواکونو د کډوالو په پنګالو هوایي بریدونو کې لسګونه فلسطینیان وژلي او ټپیان کړي دي. ډېر ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. د امریکا کانګرس له لورې جوړ شوي کمیسیون د افغانستان د شل کلنې جګړې ارزونه پیل کړې. د امریکا دفاع وزارت پخواني مشاور ویلي افغانستان کې د شل کلن حضور او په دغه موده کې د تېروتنو لاسته راوړنو د پریکړه کوونکو په تړاو ارزونه کوي. شنونکي بیا شل کلنه جګړه کې د امریکا په مشرۍ د ناټو ځواکونه په جنګي جنایتونو تورنې او تمه لري چې د دې کمیسیون د ارزونې پایله کې به په لوړه کچه د پټو ساتل شویو ظلمونو رازونه افشا شي. په افغانستان کې د متحده ایالاتو د شل کلنې جګړې په اړه د خپلواکې بیا کتنې لپاره د کانګرس لخوا رامنځته شوې 14 کسیز کمیسیون د جمعې په ورځ خپله لومړۍ غونډه وکړه. دغه کمیسیون چې څه باندې 2 کاله وړاندې جوړ شوی په افغانستان کې د خپل شل کلن حضور پر مهال خپل تصمیمونه او تېروتنې څېړي. د رویټرز د راپور له مخې د امریکا دفاع وزارت پخواني مشاور چې د امریکایي ځواکونو په ډله کې په افغانستان کې د ملکي سلاحکار په توګه دنده ترسره کړې ویلي دي چې د لومړي ځل لپاره په افغانستان کې د امریکا جګړه په ژوره توګه ارزول کیږي. دا په دې معنا چې موږ دا وڅېړو چې موږ په دې موده کې څه سم کړي او کومې تېروتنې مو کړي. موږ دې ته اړتیا لرو چې د امریکا د جګړې په تړاو مهمې پوښتنې مطرح کړو چې تصمیم نیونکي څوک وو او دا پریکړې په کوم اساس شوې دي. په 2001 کال کې د امریکا په مشرۍ ناټو په دې موخه چې ګواکړي ترهګرۍ او نشه یي توکو سره مبارزه کوي پر افغانستان یرغل وکړ. خو په دې شل کلنه دوره کې امریکا په واقعي ډول د همدې اهدافو په لټه وه او که افغانان له خپلو اساسي حقونو هم بې برخې کړل. استرالیا ورپسې اوس امریکا ورپسې اوس دغه کمیسیون دا په ډاګه کوي چې دلته افغانستان کې له یوه ستمه ظلمه هم دریغ نه ده شوی. دلته شپنې چاپې، دلته بېګناه اشخاصو نیول، وژل، بندیان کېدل هغه څه دي چې افغانانو ته ګڼ شمېر زیانونه رسولي دي او تر څنګ یې وحشت او دهشت او افغانان له تعلیم او تحصیل نه لرې پاتې کېدل او افغانان دغه شل کلن نظام سره تقریبا کلونه کلونه وروسته پاتې دي. دغه څه دي چې باید امریکا د دې حساب وکړي او افغانانو ته غرامت ورکړي. ټاکل شوی چې همدا 14 کسیز کمیسیون د 2016 کال تر اګست میاشتې پورې په دې اړه خپل بشپړ راپور وړاندې کړي. د افغانستان لپاره د متحده ایالاتو پخوانی سفیر او د دې کمیسیون لومړنی شاهد رونالد نیومن هم ویلي چې په افغانستان کې باید د پالیسیو د تطبیق پر څرنګوالي بیا کتنه وشي. خو د چارو یو شمېر شنونکي وایي چې د امریکا کانګرس له لورې جوړ شوی کمیسیون موخه راتلونکو تېروتنو ته د پاملرنې په موخه څېړنه کوي. دوی وایي که د یاد کمیسیون له لورې په روڼتیا سره څېړنې وشي په لوړه کچه امریکایي چارواکي به د خپلو ظلمونو له امله محاکمه شي. نو هغوی دغه کمیسیون به دغه موضوعات ټول دغه شل کلن موضوعات به څېړي نو د آینده لپاره به په دغسې مواردو کې هغه خپل اشتباهات هغه خپلې تېروتنې به راکموي. نو د دې تاثیرات ډېر په افغانستان لپاره نه خاصې مثبتې پایلې لري او نه خاص منفي.
مګم په اوسنی حالات کې تنها کولای شي چې د امریکا له تیرې ادارې نه خصوصا په دغه شل کلن مدیریت کې چې په افغانستان کې کوم چارواکي داخل وو د هغو هغه د قوت او د ضعف ټکي بررسي شي. که چیرې هم رښتیا د کمیسیون وغواړي چې دای رښتیا څېړنې وکړي او دای د افغانستان رښتینی حال انځور واخلي، نو فکر کوم چې د دوی ډېر چارواکي به هم په دې کې محکمه شي، د دوی ډېر چارواکي به هم د دې ظلم نه خلاص نه واوسیږي، د دوی محکمې به د دوی په چارواکو باندې، د دوی په ظلمونو باندې، د دوی په هغه خلکو باندې چې دلته یې ظلم وکړ، په قومندانانو باندې او په سرتیرو باندې به محکمې ډکې شي. دا په داسې حال کې ده چې کانګرس له دې وړاندې هم له افغانستان نه د امریکایي ځواکونو په بیړه ایستل د امریکا په تاریخ کې یوه لویه تېروتنه بللې وه، او په دې اړه یې په ځلونو د امریکا ولسمشر جو بایډن څخه د وضاحت غوښتنه کړې، خو تر اوسه غوڅه پرېکړه نه ده شوې. د امریکا دفاع وزارت پخواني مشاور د دې ارزونې اصلي موخه په تېره جګړه کې د خپلو تېروتنو لاسته راوړنو تر څنګ هغه پایلې معلومې کړې چې تصمیم د چا له لوري نیول کېده او دا پرېکړې په کوم اساس شوی دی. په افغانستان کې هر میاشت سل تنه د ناچاو د توکو له کبله ژوند بایلي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ دفتر په افغانستان کې د مرګ دویم لوی لامل له جګړو پاتې شوي چاودیدونکي توکي یاد کړي چې ډېری قربانیان یې ماشومان دي. په ورته مهال مسؤولین په یاده برخه کې نړیوالې مرستې اړینې ګڼي او زیاتوي چې پرته له نړیوالې مرستې ناشونې ده چې د مرګ دغه ګواښ دې کم شي. د لسیزو جګړو په تیریدو سربیره افغانستان اوس هم د هغو هیوادونو له ډلې شمیرل کیږي چې لا هم د ځمکې لاندې خښ کړل شوي ماینونه او له جګړې پاتې ناچاودا توکي پکې له خلکو قرباني اخلي. اوچا ویلي چې له 1989 کال راهیسې تر اوسه د افغانستان 45,000 وګړي له جګړو د پاتې چاودیدونکو توکو له امله قرباني شوي دي، او د 2022 کال له جنوري د 2024 کال تر فبروري څه باندې 1400 تنه د ناچاودو توکو له عمله قربانی شوی دی. او چا همداراز په افغانستان کې دوی ملویه برخه تلفات د ناچاودو توکو او ماینونو له عمله خودلې چې شپږتیا سلنه قربانیان یې ماشومان دي، چې نږدې 50% تلفات یې د لوبې پر مهال رامنځته شوي او 15% یې د اوسپنې راټولولو په وخت کې پیښ شوي دي. له 1989 کال راهیسې 45,000 افغانان د ځمکنیو ماینونو او له جګړې پاتې شوي چاودیدونکو توکو له عمله قرباني شوي، چې دا کچه په هره میاشت کې سل تنه دي. په 2023 کال کې 90% قربانیان ماشومان وو. اوس مهال په افغانستان کې د مالی ملاتړ نشتون له امله 3.4 میلیونه کسان د ناچاودا توکو سره د مخ کېدو له خطر سره مخ دي. د اوچا موندنې ښایي چې د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې 292 تنه ملکي خلک د ناچاودو توکو له کبله قرباني شوي دي. په ورته مهال د ماین پاکۍ موسسې مسؤلین وایي چې اوس مهال د افغانستان په کچه د دوی په هڅه کې 3800 کیلومتره ساحه د ناچاودو توکو له ککړتیا پاکه شوې، خو لا هم څه باندې 1400 کیلومتره ساحه د ماین له خطره ډکه ده چې ډیری یې هلمند، قندهار، زابل، پکتیا، کندوز، بغلان ولایتونه دي. دا یو څرګند حقیقت ده چې افغانستان لا اوسه پورې د ماینونو او چاودیدونکو توکو د ګواښ سره مخامخ ده. 1400 کیلومتره ساحه لا اوسه پورې افغانستان کې پاتې ده، او دا ضرورت ده چې دغه ساحات باید پاک شي، چې اکثره اوس ډیر خطرناک ساحې موجود دي. هلمند ده، قندهار ده، زابل ده، خپل پکتیا کې زازی سیمه ده، دیخو شمال طرف ده، شمال شرق طرف ده، کندز او بغلان ده، مشرقي ولایتونه دي. د ماین پاکۍ پروګرام ډیر زیات کار کړی ده په افغانستان کې. 3800 کیلومتره ساحه ده، ډیر ساحه ده چې دا اوسه پورې پاک شوی ده، سره د دې چې په افغانستان کې اکثره په دې څلور لسیزو کې جنګونه وو، ناامني ډیر زیات وو. مثلا همداراز د ماینونو او ناچاودو توکو څخه د پاک افغانستان لپاره نړیوالې مرستې ارزښتناکې ګڼي او غوښتنه لري چې د نړیوالې ټولنې لخوا ملاتړ شي، څو وتوانېږي د ناچاودو توکو څخه د احتمالي او ناڅاپي مرګونو کچه راټیټه کړي. فعلاً دپاره امکانات ډېر شته دی، اکثره ولسوالیو کې یا پرتی سیمو کې د کارونو امکانات شته دی چې د ماین پاکۍ پروګرام باید ته لاړ شي او هغه پخوانۍ سیمې چې پاتې دي هغه باید پاکي. متاسفانه دغه درې لسیزه دغه درې کالو کې د بودیجوي مشکلات ډېر زیات دي چې ماین پاکۍ پروګرام ورسره مخامخ دی. سیاسي مسایل دي،
موږ د تمویلونکو څخه د ډونرانو څخه دغه هیله لرو د مینپاکۍ پروګرام چې د مینپاکۍ پروګرام د سیاست نه لرې وساتي او لرې هم ده. مینپاکۍ پروګرام په سیاست سره دخیل نه ده، نو دوی د پخوا په څیر باندې که چېرته د افغانستان د پروګرام سره د مینپاکۍ پروګرام سره دوی کومک وکړي اوس ډېر زمینه مساعده ده. په افغانستان کې ناچاودو توکو یا ماینونو د خلکو ژوند ګواښلی دی او د دې سبب شوی چې خلک له فزیکي نیمګړتیاو لکه د وجود غړو له لاسه ورکول، روحي فشار، اختلالات، استراب او ژور خفګان سره مخ کړي. عدلی وزارت د دریم ځل لپاره له څه باندې شپږ سوه د دفاع وکالت جواز له متقاضیانو څخه ازموینه واخیسته. د یاد وزارت مسؤلین په ازموینه کې د پوره شفافیت ډاډ ورکوي او بریالیو کسانو ته له نهه میاشتني ستاژ دورې وروسته د مدافع وکالت جواز لیکونه ورکوي. مسؤلین وایي د هیواد په ټولو زونونو کې د مدافع وکیلانو آمریتونه ایجاد کړي او د لومړي ځل لپاره د مدافع وکیلانو ټولنه د ریاست کچ ته لوړه کړي. عدلی وزارت د دریم ځل لپاره دفاع وکالت ته له څه باندې شپږ سوه نوماندانو څخه د تخصص ازموینه واخیسته. د یاد وزارت مسؤولان له دې ازموینې څخه اصلي موخه راتلونکي لپاره د مدافع وکیلانو د علمي ظرفیت معلومول او په دندو ګمارل ښودلي. د عدلی وزارت مسلکي مرستیال په ازموینه کې د پوره شفافیت ډاډ ترڅنګ وایي بریالي کسان به له نهه میاشتني ستاژ دورې وروسته چې ټاکل شوې په آنلاین بڼه ترسره شي د کار جواز لیکونه ترلاسه کړي. چې کوم کسان چې په دې پروګرام کې کامیابه کیږي هغه به بیا ټوله ترتیبونه بیا هغه رئیس صاحب ته چې وړاندې کړي. هغه کسان چې کامیابه کیږي او هغه کسان چې بیا باید ستاژ ته معرفي سي د نهه میاشتو دپاره به هغه د ستاژ دوره په دوه سمستره کې وایي. خو مطلب مې په دې کې دا دی چې موږ د دې متقاضیانو دپاره ډېر کوشش کړی دی چې ودې ته سهولتونه برابر کړو. بل پلو د یاد وزارت د مدافع وکیلانو رئیس وایي له ازموینې وروسته هغو بریالیو متقاضیانو ته چې د وکالت درې کلن تجربه ولري له ستاژ دورې پرته ورته د وکالت جواز لیکونه ویشي. رحمت الله حقانی وایي په چارو کې د اسانۍ لپاره د هیواد په ټولو زونونو کې د مدافع وکیلانو آمریتونه ایجاد کړي او د مدافع وکیلانو ټولنې چې له دې وړاندې په خپلواکه بڼه فعالیت درلود د عدلی وزارت اړوند د نوي ریاست تر کچه لوړه کړې. دا چې په تیرو کلونو کې د مدافع وکیلانو اړوند ټول اجراءات په مرکز کې ترسره کیدل چې له امله یې د لرې ولایتونو مراجعین له یو لړ ستونزو سره مخ وو، خو په دې وروستیو کې د مدافع وکیلانو د ریاست له لوري د اسلامي امارت مقام ته په زونونو کې د آمریتونو د منظورېدو پیشنهاد وشو چې خوشبختانه د روان کال په اوایلو کې د اسلامي امارت د مقام لخوا نه د هیواد په زونونو کې د مدافع وکیلانو آمریتونه منظور شول. بل پلو د ازموینې ګډونوال د ازموینې له شفافیت څخه د رضایت ترڅنګ له اړونده مسؤلینو غواړي چې مدافع وکیلانو ته د جواز لیکونو د ورکړې پروسه اسانه او په دې برخه کې اړین سهولتونه ایجاد کړي. برادر عزیز، پروسه امتحانات امروز ما خیلی خرسند هستیم به خاطر کې یک پروسه بسیار شفاف و پروسه معید و موفق است، چرا که امروز معین سوا هم اونجا حضور داشتن و رئیس وکیل مدافع اینا همگیشان چیزهای مهم و خوبی را اشاره کردن. اگر وقتی که ما ستنام کردیم و خواستیم که متقاضی امتحان باشیم، اگر از طرف ریاست بر ما تمام منابع و مؤاخذ مطابق به قانون طرز العمل بر ما داده شد و ما امیدوار هستیم و قسمی که رئیس صاحب ریاست وکلای مدافع بیان داشتن تمام سوالات امتحان مطابق به منابع و مؤاخذی که بر ما داده شده مطابق با سنور می باشه. دا په داسې حال کې دا چې د عدلی وزارت د مسؤلینو په وینا وقتا د اسلامي امارت له رسېدو وروسته له دې وړاندې دوه ځله نور هم مدافع وکالت ته له لسګونو متقاضیانو څخه ازموینه اخیستل شوي چې په وینا یې پلان لري په دې کار سره ټولنې ته په کارپو او مسلکي کسان ور معرفي کړي. د سپین بولداک لار لا هم د تذکره لرونکو پر مخ نه ده پرانستل شوې. د یادې ولسوالۍ د کمیساری مسؤلین او مسافر وایي لا هم د پاکستان له لورې په تذکره او شناختي کارت خلکو ته په دې لاره د تګ راتګ اجازه نه ورکول کیږي. دا په داسې حال کې ده چې
تر لس میاشتنی زن روس ده یک شنبه په ورځ پرون د چمن پرلات غړو پر سپین بولداک چمن لاره باندې د پخوا په سیر د تګ راتګ خبر وکړ، خو مسؤلینو دغه خبر رد کړ. د یک شنبه په ورځ تر لسو میاشتو تیریدو د چمن پرلت پای ته ورسېده او د پرلت مسؤلینو اعلان وکړ چې نور به د سپین بولدک چمن پر لارو د پخوا په ډول پر تذکیرو او شناخته کارت خلکو ته د تګ راتګ اجازه ورکړل شي، خو تر دې یوې ورځ وروسته پر دغه لاره تلونکي مسافر وایي لا هم د پاکستان له لورې د تذکیرې او شناختې کارت لرونکو ته د تګ راتګ اجازه نه ورکول کېږي او یوازې ویزه لرونکو ته د تګ راتګ اجازه ورکول کېږي. کارت والا نه پوښتو، تذکیرې والا او پاسپورټ والا رایلولو الته ملیشه والا ګرځولي وشه سره د پاکستان سره مراتله د افغانستان کارت والا نه پرېښو، نو د سکری والا رایلا او پاسپورت والا رایلا رون اوازا او ول درازای لکی ژغ نون وارلو باندې ول یا خالي پاسپورت والا لکو شناخته کارت والا لکو کار نه کیږي باندې دا یاس کوم بولدا کسین چې دغه دروازه زمر یو کور دغه وازه ول چې پر د سکرا باندې د دروازه باندې ته لکی دا مشته دغه وس و شوارلو مجبل تر واپس کولو مژ ورس کو روزی پر دغه دروازه باندې ول زمر کاربار دغه دروازه و زمر کور د زمر خاور د خنوم پر دغه باندې مژ واپس کی. ورته مهال د سپین بولدک د کمیساری مسولین وای لا هم د پاکستان لخوا په مخکینی ډول خلکو ته د تګ راتګ اجازه نه ورکول شوی او نه هم دوی په دې برخې کوم ستونزه لري. موږ د شناخته کارت والا سره کوم چې د اخوا سره راځي یا د دې خوا سره کوم تذکیرو والا راځي د هیچا سره هیڅ مشکل نه لرو، نو دغه کومې لارې بنجزونه که مخکې وه او که پرون د اعلان وکړي دا اعلان سربیره نن بیرته دا دي چې نه پرېږدي، نو دا ټول مشکلات د دوی د طرفه دي. سهار سیم خلک ډېر افغانان د دې خوا سره واپس کړه چې پر تذکره ورتله او د هغه خاصه چې په شناخته کارت راتله هغه هم هیڅ چاته اجازه نه ده ورکړې، نو ټول مشکلات د دې ته طرفه دي. موږ د هیڅ کس سره مشکل نه لرو، هم د هغه خاصه شناخته کارت والا ته اجازه ورکوو، هم د دې خاصه چې دی تذکیره والا ته اجازه ورکوو. د کندهار سپین بولدک له لارې د افغان مسافرو د یادې ستونزې په اړه تر اوسه د چمن پرلت او پاکستاني چارواکو سره دی ویلي. یادونې وړ ده چې سباندې لس میاشتې وړاندې پر دې لارې مسافرو د افغاني پېژندپاڼو پر لرلو سره دواړو خواو ته تګ راتګ کولی شو چې وروسته دغه چاره د نامعلوم لامل له امله تر ویزو محدوده شوه. په خوست کې هغه زده کوونکی طب پانزی ته بریالی شوی چې د خلکو درانه پیټي به یې وړل. د واجد الله په نوم دا 13 کلن ځوان وایي غربت او ناچارۍ ونه شو کولی چې له زده کړې راوګرځي او هدف ته د رسېدو مخه یې ونیسي. نوموړي چې په سګني کانکور کې په لوړو نمرو د خوست شیخ زید پانتون طب پانزی ته بریالی شوی وایي د ناسم اقتصادي وضعیت سره یې مبارزه کړې او توانېدلی چې خپل هدف ته ځان ورسي. او نه زنګ چې هم بیا مو کلی مورته مې وګړو نه ډېره پتانو نستی جوالی توپ ته اڑ کړ خو خپل کړی هوډی مات نه کړ. که څه هم د ژوند ډېرې سختې ګاللې خو وایي اوس یې د ډاکټرۍ ارمان په پوره کېدو دی. وجید الله چې د خوست اوسېدونکی دی د کانکور په ملي ازموینه کې د شخصیت پوهنتون طب پوهنځي ته بریالی شوی. پله مو کور وکړو په مټ مو بجای وړه ګډای مو وچلا وره دا مې دې پوره وکړه چې دا زنه حال کو بوي چې پیسې چې ونه لره یو شام نه ډېر ورته یلی دي شاید و مونږ سي دا سي بوي چې هغه وکس یو ته یو عبرت وګرځي. واجد الله وایي که څوک په رښتینی توګه د زده کړو اراده ولري هیڅ ډول ستونزې مخه نشي نیولای. هغه وایي دې بریالیتوب یې هوډ لا پیاوړی کړی او کولی شي چې د لوړو زده کړو پر وړاندې د ټولو شته ستونزو پر مخ کې په کلکه مبارزه وکړي. زه د خپل ژوند په سختۍ او پښیمانۍ نه یم، زه اوس هم خواه یم او که بیا اوس هم مخکېدم بیا هم انشاءالله مبارزه کوم. پوهنتون سره به هم انشاءالله مې دا مبارزه وي، دا څو چې وینه په تن کې وي روغ و. د واجد الله پلار خوښ دی چې زوی یې په ښو نمرو طب پوهنځي ته بریالی شوی. هغه که څه په خپل زده کړې نه دي کړې خو وایي هیله یې دا ده چې د دوی په څیر هر مور او پلار په خپلو اولادونو زده کړې وکړي څو د هیواد په آبادۍ کې ونډه واخلي. ډېر خواه یم وروره استادانو نه یا د افغانستان ډېر ژوبل دی زبلی دی چې دغته خدمات وکړو دا په خپله خو ودرو. نقیب رسول کلیوال چې
د واجد الله د زده کړو د لومړی محل خوونکی دی. د هغه د وړتیا ستاینه کوي او وایي سره له دې چې اقتصادي وضعیت یې ډیر کمزوری وو او نیمه ورځ ښار کې په کار مصرف وو، خو بیا هم له لومړي ټولګي څخه تر دولسم ټولګي پورې اول نمره پاتې شوی. د هر استاد او د ادارې فکر او ذهن د طرف ته وو. وجد الله تقریبا نیمه ورځ به زموږ سره و، له هغې وروسته به چې کله موږ وتو، ځکه موږ به نیم ساعت یو ساعت وروسته له ښوونځي وتو، د سره به په لاس کې ګاډۍ وه، د همغه د هندوانو کلي مخ ته دغه کومه سبزۍ منډۍ چې دلته به د لاس ګاډۍ چلوله. وجد الله چې د شپې په تیارو کې د خپل روښانه راتلونکي په موخه خپلې هیلې پاللې او ښوونځي ته له تګ سره هممهاله یې مزدوري کوله، وایي پوهېده چې دا سفر یې له ډېرو سختو سره مل دی څو د خپلې کورنۍ له مالي ستونزو سره هممهاله زده کړو ته دوام ورکړي. خو زیاتوي د دا بریا به ځوانانو ته الهام ورکړي څو هیڅ ډول شرایطو ته تسلیم نشي. ورته مهال د کانکور آزموینې عمومي اول نمره اتل خان رحیم زی چې 18 کاله عمر لري له شمشا سره په خبرو کې ویلي چې د کابل له حبیبي لیسې فارغ شوی او په خبره له ماشومتوب یې له طب پوهنځي سره علاقه درلوده چې سږ کال له سختو هڅو وروسته د خپلې خوښې پوهنځي معالجوي طب ته بریالی شو. رحیمزي له سرپرست حکومت غوښتي چې له شپږم ټولګي پورته د نجونو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي. زموږ همکار شاغا سادات له اتل رحیمزي سره مرکه کړې. بسم الله الرحمن الرحیم. د 1403 کال د کانکور عمومي آزموینې پایلې اعلان شوې. په دغه کانکور آزموینې کې تقریبا 90,000 کسانو ګډون کړی و چې پایلې وړمه ورځ اعلان شوې. په دغه آزموینې کې 15,000 بریالي اعلان شول، هغه نور تقریبا 1,000 نور بیا نیمه زده کړو ته لاره موندلې ده. خو د کانکور تا لاره موندل او خپل اهدافو ته رسیدل هغه موضوع ده چې هر کورنۍ په دې هڅه کوي، په دې کوښښ کوي چې خپل اولاد په سم ډول سره وروزي او خپل راتلونکي لپاره دوی هڅه وکړي او کار وکړي. خو د 1403 کال د عمومي کانکور اول نمره څوک څنګه وکړای شول چې عمومي اول نمره شي؟ ښاغلی اتل خان رحیم زوی صاحب چې په 1403 کال کې د 359.15 نمرو په وړلو سره د هیواد عمومي اول نمره شو. رحیم زوی صاحب، اول خو دې درته ډیر دغه برای ستاسو ته او ستاسو درنې کورنۍ ته او بیا د افغان غیر ولس ته درته ډیر مبارک وي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته، د شمشا تلویزیون همکارانو ته او ټولو لیدونکو ته. علیکم السلام. رابسو دې ته چې 1403 کال د کانکور ازموینه څومره روڼتیا په پام کې نیول شوې وه، څومره خوښ یې چې خپلې ښوونځۍ ته د خپلې خوښې ښوونځۍ ته د لاره وموندله؟ بلې، هو، زه له اول صنف نه زما هدف دا و چې زه به یو ډاکټر جوړېږم، نو همغه وخت مې هدف تعین و او خپل هدف لپاره مې کار کاو او دا مې خپل انتخاب و، کوم جبر نه و په ما، نه یې کور لخوا، بس خپل انتخاب و، انتخاب مې کړ. اتل صاحب، که راسو دې ته چې اتل خان څوک، کوم ځای کې د نړۍ ته سترګې وغوړولې، لومړی زده کړې چیرته وې او څنګه یې وکړه شول چې په 1403 کال کې عمومي اول نمره شي؟ زه اتل خان رحیم زوی، ولد محمد عظیم رحیم زوی، د څارنوال محمد رحیم لمسی، د پکتیا ولایت احمد اب ولسوالۍ د رود د سیمې اوسېدونکی یم او هملته زیږېدلی یم. تقریبا که چیرته داسې یو څوک یو لوړ هدف ولري، نو دې لپاره باید یو ډېر منظم کار وکړي. لکه څنګه چې ما وکولی شوی دا مقام لاسته راوړم، نو ما یو منظم تقسیم اوقات لرم، نو منظم تقسیم اوقات لرم، درس مې په منظم ډول ویل، خپل اصول او قوانین مې لرل، وخت مې بې ځای نه ضایع کوو، سوشل میډیا کې ما اکاونټ نه لرم، سمارټ فون مې نه استعمالوم، چیرته به تلم هم نه، فقط مې خپل درس ویلو توجه مې کول، عبادت. په څلورو ساعتونو کې څومره وخت د خپلو زده کړو ته ورکړی و او دې سربیره څومره مو خوب ته وخت ورکړی، څومره مو ورزش ته وخت ورکړی او څومره مو زده کړو ته؟ لکه څنګه چې ما ویل چې منظم تقسیم اوقات باید، ما په خپل تقسیم اوقات کې 1-3 ساعتو پورې خوب و، 14 یا 14 ساعتو پورې به ما درس ویل او 10.5 ساعت ورزش به مې کوو. هغه کسان چې دوی ناکام شوي یا بې نتیجې شوي دي یا بل کال ته کانکور کوي، نو دوی باید داسې یو تقسیم اوقات جوړ کړي چې
نه ډیر افراط پکې نه ډیر تفریط، یعنی ډیر وخت هم پکې ځای نه کی او ډیر په ځان بوج هم را نه وړي، ځکه چې موږ انسانان یو ماشینونه نه یو او ډیر سختي م نه شو قبلوی. بعضې وخت داسې کیږي سې میاشت کې یا هفته کې سیز موږ درسه زړه نه کیږي، پروا نه کوي، باید ناهیلي او ناامیده نه شو. ډیر یو اسانه تقسیم اوقات خپله توانایي په اساس یو تقسیم اوقات دې جوړ کړي په هماغه اساس ولاړ. آیا کله مو داسې فکر کاوه سه په ځان مو باور درلوده سه زه به بالاخره په 1403 کال کې اومي اول مره کېږم؟ بالکل، اول خو د خوب ته راځو، ما به په صورت عموم تر لسو یا یولس پورې به ویښ ناستوم، خو بعضې کومه شپه به سیمه باندې داس ډېر وو، بیا به تر دوه بجو دوه نیم بجو بیا ناستومه. بله داسې تقریبا ډېر زحمتونه نه وروسته بیا په تېر اخر کې د 15 نه تر 13 میاشتو پورې ډېر زیات زحمتونه مې وکړه، او په دې زه مطمئن وم کله چې ما کانکور امتحان ورکړه زه سې کور ته هم راغلم، او په آخره ورځ کله نتایج اعلانېده نو موږ کور ته تیار مېلمانه هم راغلي وو، مېلمستیا هم نیولې وه، ځکه زه په خپلې پرچې مطمئن وم، کور کې ما ورته ویلي وو سې انشاءالله زه به ولومره. ښه، د کانکور روڼتیا څومره په پام کې سږ کال نیول شوې وه؟ زه د افغانستان اسلامي امارت بالخصوص د امتحاناتو ملي اداره او د تحصیلاتو عالي وزارت څخه ډېر زیات منندوی یم، چون دا پروسه ډېره زیاته شفافه وه، او دا خبرې شته البته بعضې ډلې به وي تبلیغاتي ډلې سې دا خبرې به کوي، خو زه دا خبرې قطعا ردوم، پروسه ډېره زیاته شفافه ډېره زیاته روڼتیا وه. ښه، که چیرې احیانا په 1403 کال کې نجونې زده کوونکي هم درسره په دغه رقابت په دغه سیالۍ کې درسره وي، آیا د اومي اول نمره کېدل خوب مو په رښتیا کېده او دغه رقابت درته اسانه کار کېده او که څنګه؟ ما ته مشکل نه و، جنکۍ هلکان ټول هم یو ځای وای، ما خپل هدف ما مخکې وویل چې ما نظر کې نیولی و، ما خپل هدف لپاره کار کوو، مهم نه و چې تعداد در څومره وي، ډېرې کمې لکه څنګه چې ګورئ ما نمره هم داسې وړه نمره نه ده، هدف مې هم دا و چې زه پوره 360 نمرې واخلم، خو خیر په همدې هم راضي یم، نو که نجونې وایم زه انشاءالله خپل هدف ته رسېدم. ښه، نږدې درې کاله کېږي چې افغان نجونې د کانکور ازموینې څخه محرومې پاتې کېږي، پیام مو څه ده دغه نجونو ته چې ناهیلې شوې دي؟ اول خو د افغانستان اسلامي امارت ډېر منندوی یم، چون هلکانو ته په تعلیم کې ډېر زیات سهولت راوسي دي، خو هیله لرمه سې نجونو ته دا هم زمینه برابره سي تر څو دوی مکتبونو ته لاړ سي پوهنتونونو ته لاړ سي، البته لږ وخت به نیسي زمانګیر وي، خو مطمئنم سي دوی به د پوهنتونونو او مکتبونو ورته شروع کوي. ګڼ شمېر کادرونه د اسلامي امارت په حاکمیت سره له هېواده ولاړل، د کابل پوهنتون ځینې استادان ولاړل، په هغوی مغاکسه داسې هېواد ته رسانه سي او د خپل هېواد د آبادۍ لپاره کار وکړي؟ باید دوی رسانه سي، چونکې که تېر دولت هم په دوی سرمایه ګذاري وکړله نو دا په دې معنا نه ده چې نظام تبدیل سي او دوی وطن پرېږدي، دوی وطن پرې نه دي، باید راسي د وطن بچو ته د خدمت وکړي، همدغه به د وطن بچې دي دوی وروځي. ښه، په وروستیو کې د پیام راخلو رحیم زوی صاحب، او که یو شخصي پوښتنه وکړم، آیا کور کې د نور هم غړي دغسې درجه ترلاسه کړې وه چې په لومړي ځل لپاره باندې په دې ټول هېواد په سطح باندې عمومي اول نمره سي، او څومره غړي استئ په کور کې؟ اول خو د موږ کورنۍ غړي 2 نفره یو، ترونه او اماګانې دا ټول سره یو ځای وو. بله خبره د اقتصاد ده، د موږ اقتصاد ښه ده، ډېر خراب نه ده، او په څنګ کې ورسره لکه څنګه چې تاسو وویل چې به اکثره ځوانان دي چې دوی وایي والا زموږ اقتصاد خراب ده او دا تعلیم نه کېږي، دا صحیح خبره نه ده، اقتصاد د تعلیم مخه نشي نیوی، البته دوی به کار کوي، خو دوی د ورځې لخوا کار کوي، د شپې چې فقط دوی هیڅ نه وي یو درې ساعته څلور ساعته خپلو مطالعو ته ورکوي، نو دوی کولی شي خپل درسونه مخته شي. د 1403 کال د کانکور عمومي اول نمره اتل خان رحیمزوی صاحب کور ما باد چې شمشاد ته مو د خبرو اترو وخت ورکړ، سلامت اوسئ، خیر اوسئ. د لوړو زده کړو وزارت چارواکي وایي له پوهنتون فارغ شوي محصلین به په بیلابیلو وزارتونو کې په دندو وګوماري. د لوړو زده کړو وزارت د همغږۍ رئیس نن د پکتیا پوهنتون کې یوې ناستې ته خبرې کولې، ویلي چې له نورو وزارتونو سره په ګډه کار کوي چې مسلکي کسان په دندو وګوماري. د لوړو زده کړو وزارت د همغږۍ رئیس چې نن یې په پکتیا پوهنتون کې یوې ناستې ته خبرې کولې، وایي چې یاد وزارت په هیواد کې د لوړو زده کړو د معیاري کېدو په برخه کې خپلې هڅې پیل کړې. نوموړي همداراز محصلینو ته ډاډ ورکړ چې د سرپرست حکومت د مشرتابه د هدایت سره سم به ټول فارغېدونکي محصلین
په اړوند وزارتونو او ادارو کې په مسلکي بستونو کې په دندو وګماري. نور وزارتونو سره مرابطه شروع کړې دي. دا پرون باندې یو مکتوب دی هواره ورته وزارت سره راغلی یو د کمپیوټر ساينس ماشينینګ له موږ سره ووتی وو چې لنځاوی سره رپورټ دی. دا یو ښه خبره ده. د هواره ورته وزارت له موږ د کمپیوټر ساينس په راسیل ورکو. د زراعت وزارت سره خبرو وکړو د زراعت ماشين ورکو. د اقتصاد سره خبرو وکړو اقتصاد ټول موږ نواري. د کار زمينه ان شاء الله د اکثریت موږ لپاره برابر شي. نوموړی همدارس پکتیا پوهنتون کې د محصلینو لپاره د عملی زده کړو په موخه د طب پوهنځي د کدري روغتون د پرانیستو سربیره د بیلابیلو پوهنځیو لپاره د څیړنیزو مرکزونو د پرانیستو ډاډ هم ورکړ. هممهاله د یاد پوهنتون محصلین له سرپرست حکومت غوښتنه کوي چې د کاري فرصتونو د ایجاد په برخه کې ورسره همکاري وکړي. دوی همدارس ټینګار کوي چې د فارغېدونکو محصلینو له وړتیاو څخه د ګټې اخیستنې په پار دې په دندو وګمارل شي. موږ ته باید د کار زمینه برابر کړي. هر محصل له په خپل مسلکي دغه څلور کلنه دوره کې واقعیت موږ الحمدلله ډېر څه زده کړي دي. موږ دا غوښتنه لرو له اسلامي امارت نه چې دوی باید چې هغه کوم کسان چې فارغ شوي دي د خپل لیاقت په اساس باندې په خپلو مشخصو وظیفو باندې کوم بخش نه دی فارغ ده په هغه خپل مسلک کې وظیفه ورته مشخص شي. د لوړو زده کړو وزارت دا چارواکی داسې مهال پر دندو د مسلکي کسانو د ګمارنې ډاډ ورکوي چې لا هم په هیواد کې د بیکارۍ له امله د لوستو او مسلکي کسانو شکایتونه مخ پر ډېرېدو دي چې لکه بلې ډیرې ځوانان بهرنیو هیوادونو ته د وتو په تکل کې دي. د پوهنې وزارت سرپرست د خپل سفر پر مهال مزار شریف کې د یو شمیر سوداګرو په همکارۍ د جوړ شوو ښوونځیو او مدرسو ودانیو پرانیسته کړې. سرپرست وزیر حبیب آغا ویلي هڅه کوي چې د ښوونځیو او مدرسو ترمنځ شته واټن له منځه یوسي. د پوهنی سرپرست وزیر بلخ ته په خپل کاري سفر راغلی څو له نږدې د دغه ولایت ښوونځیو او مدرسو څارنه وکړي. خو دلته د څارنې تر څنګ د یو شمېر هغو ښوونځیو او مدرسو ودانیو پرانیسته هم وکړه چې د یو شمېر سوداګرو په همکارۍ جوړ شوي ول. په همدې حال سرپرست وزیر د ښوونکو خالي بستونو ته په اشارې سره وویل هڅه کې دي څو د نوي ښوونکو جذب پروسه هم پیل کړي. د کومو مکاتبو د بستونو کمبوت وي د استادانو کمبوت وي هغه به ورپرې کوو. که په هغو نه پرې کېدی امیرالمؤمنین ته مو پیشنهادونه کړي دي د نویو بستو د منظوري دپاره چې نوي بستونه راته منظور کړي او د هغه مکاتبو لیسو ته نوي بستونه ورکړو. که څه هم بلخ ولایت کې لا هم 111 بابا ښوونځي ودانۍ نه لري او ځینې بیا رغونې ته اړتیا لري، خو تمه شته چې راتلونکو کې دغه ستونزه هم حل شي. په مجموع کې په دغه نه بابو مدارس او مکاتبو باندې 90 میلیون افغانۍ او 6000 اضافه دا پر د 15 بابو مکاتبو مصرف شوی. 90 میلیون افغانۍ مکتبونه او تقریبا 55 میلیون افغانۍ چې دغه پر مدارس مصرف شوی. د یادو ښوونځیو پرانیسته بیا بلخ کې د یو شمېر زده کوونکو له هر کلي سره مخ ده او ټینګار لري چې د زده کړو زمینې برابرېدو لپاره دې لا هم کوټلي ګامونه واخیستل شي. بعضی مدرسه ها مکتب ها که از تعمیر آباد نداره، جای تدریس خوب نداره، از این وزارت ها از این جای هایی که بسیار معارف است ما درخواست کمک میکنیم. د معلوماتو لمخې ټاکل شوی چې د پوهنې سرپرست وزیر د بلخ سربیره یو شمېر نورو ولایتونو ته هم سفر وکړي څو له نږدې ښوونځیو او مدرسو کې شته ستونزې وارزوي. روح الله روحانی، شمشاد نیوز، بلخ. د بغیس اوسیدونکو په دغه ولایت کې له لوړ او ولورونو اندېښمن کړي او شکایت کوي چې په دغه ولایت کې د ولور لپاره ټاکلې اندازه وټاکل شي. دوی وایي چې د ولور په نوم د زیاتو پیسو اخیستل او دغه راز د ودونو په بې ځایه لګښتونو د دې لامل شوي چې ځوانان په قاچاقي لارو له هېواده بهر لاړ شي او په ټاکلي وخت چې باید واده وکړي نشي کولی چې ګډ ژوند پیل کړي. بیروزګاری، کمزوری اقتصاد او جګ ولورونه هغه څه دي چې بادغیس کې اوسیدونکي ورته اندېښمن دي.
دغه ولایت اوسیدونکو وای د انجلی کورنۍ لخوا د ولور په نوم د زیاتو پیسو اخیستل او وادی کې زیات لګښتونه د دې لامل شوي تر څو ځوانان د پوره کولو لپاره کلونه کلونه د کوره په بهر ملکونو کې مسافر شي. در نظر ما که نه دیگه دلگ افغانی خیلی دیگه واقعا خیلی دلگ افغانی حداقل چالاگی پایندگی دیگه دلگ خیلی واقعا نمیتونه هیچ کس نمیتونه که مثلا خیلی فرهنگ هم دیگه که مثلا مرده که دلگ از گجو کنه و غریب بیاره دلگ افغانی بده مثلا زن بگیره. دلگ پیشکش تقریبا تی ده سال هفت سال هشت سال طول میکشه تا این پیشکش پیدا کنن این پول رو بیتین. یو شمیر دینی عالمان هم په دې باور دي چې د نجلۍ له اجازې پرته مهر اخیستل په اسلام کې جواز نه لري او په خبره یې د اسلامي لارښوونو په رڼا کې تر ټولو غوره نکاح هغه ده چې لګښتونه یې ټیټ وي. اصلا مهر که از خود دختر است، در اصل اسلام مهر از دختر هاست، از خود دختره و پدرها وقتی که به خود تعلق میدن باز بیشتر میگیرن، در حالی که اون گرفتن مهر بدون اجازه دختر و خوردن مهر بدون اجازه دختر جواز نداره در اسلام. د بادغیس د اطلاعات او کلتور ریاست چارواکي هم کورنیو ته د ولور په نوم د لږو پیسو اخیستلو سپارښتنه کوي او وایي هڅه کوي د ولور د لوړوالي د مخنیوي لپاره یوه حل لاره ومومي. بله، موږ د دې دپاره د اوسم پر طرزالعمل باندې کار کوو چې تر څو هیوادوالو ته عامه پوهاوی ورکو او هغه په دې شکل باندې چې یو خو دا ولور څه دی یا مهریه یا مهر دا د دې خپل ښځې حق دی. اقتصادي ننګونې، بېوزلي او ناوړه دودونه هغه لاملونه دي چې له امله یې د کوژدې وروسته د ځوانانو ودونه کلونه ځنډیږي او له سخت برخلیک سره مخ کیږي. آصف جهاني، شمشاد نیوز، بادغیس. د سیمیا و نړۍ مهم خبرونه درته از ما هم کار وړاندې کوي. د اسرایلی ځواکونو په تازه بریدونو کې لسګونه فلسطینیانو ته مرګوب لوخته. دغه بریدونه د غزې ترنګې په بیلابیلو برخو او د النصیرت په نوم د کډوالو پر پنډغالي ترسره شوي. بل پلو اسرایلی رسنیو راپور ورکړی چې د دې هیواد درې ځواکونه تېره ورځ د غزې په سویلي برخو کې ټپن شوي. په ورته مهال ګڼو هیوادونو د عدالت نړیوالې محکمې د تېرې ورځې د هغې پریکړې هرکلی کړی چې له مخې په بیت المقدس کې د اسرایلو د ښارګوټو جوړولو چاره غیر قانوني بللې وه. په دغو هیوادونو کې الجیریا د اسرایلو ورته اقدامات په راتلونکي کې د دوو خپلواکو هیوادونو د رامنځته کېدا حل لارې پر خلاف ګڼلې. ملګرو ملتونو د یمن پر الهدایده ښار د اسرایلو پر تازه هوایي بریدونو اندېښنه ښودلې. د دې سازمان سرمنشي انتونی ګوترش رسنیو ته په لیږلې اعلامیه کې ویلي ورته بریدونه کولی شي ملکیانو ته سخته مرژوبله واړوي او عامه تاسیسات زیانمن کړي. ګوترش له ښکېلو خواوو څخه د زغم او د شمیرلو اقداماتو غوښتنه کړې. اسرایلي ځواکونو سرې بهیرې ته څیرمه د یمن د الهدایده ښار پر برېښنایي او نفتي تاسیساتو تازه بریدونو کې درې تنه وژل شوي او لسګونه نور ټپیان دي. د الجزیرې د راپور له مخې په دې بریدونو کې د یاد هیواد د تیلو ذخیرې هم اور اخیستی. د اسرایلو پوځ ویلي دغه هوایی بمبارۍ د هغو لسګونه بریدونو په ځواب کې کړي چې په وینا یې حوثي جنګیالیو له تېرې څو میاشتو د اسرایلو پر اهدافو ترسره کړي. د یمن حکومت پر الهدایده ښار د اسرایلي ځواکونو بریدونه غندلي او اسرایلو او ایران ته یې خبرداری ورکړی چې یمني خاوره دې د خپلو دښمنیو او رقابتونو ډګر نه ګرځوي. او د پای خبر هم ده چې بنګلادیش کې د دویمې پرله پسې ورځې لپاره ګرځبندیز دوام لري. د دې هیواد په پلازمینه ډاکا کې د محصلینو د خونړیو لاریونونو له کبله چې پکې نږدې یو نیم سل کسان وژل شوي، حکومت د شنبې او یکشنبې ورځې لپاره ټولې حکومتي ادارې بندې کړې. د پوهنتونونو محصلینو تېره چهارشنبه وروسته له هغې په پراخو لاریونونو لاس پورې کړ چې حکومت په دولتي ادارو کې د دندو د ونډې قانون احیا کړ. د شیخ حسینې په مشرۍ د بنګلادیش حکومت له شپږو کلونو وروسته یو ځل بیا هغه پریکړه له سره احیا کړې چې له مخې په دولتي ادارو کې د کار کولو دیرش سلنه حق هغو کورنیو ته ورکول کیږي چې له پاکستان څخه یې د ازادۍ په اخیستلو کې قرباني ورکړې. د لاریونونو له پایل وروسته د بنګلادیش حکومت دغه پریکړه د لنډ مهال لپاره ځنډولې، خو ټاکل شوې نن یې په اړه نهایي پریکړه ترسره شي. قهرجنو لاریونوالو د دې پریکړه مخالفت کړی او له دندې د شیخ حسینې د لرې کېدو غوښتنه کړې. له تاسو خپلو ټولو همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیږي.